بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. امید لرم چې خبرې ملګرو بیگا چې کوم بے حرمتی ستاسو سره ما شریک کړی و یو کس په مونږ په سړیر زیات هغه چې کوم کار کړی و هغه د بیانولو دیم نو خو بیا هم د دغه خپلو ملګرو نه خو لاول دغه ډیره زیاته غټه ګیله کوم چې زما خدا سوچو چې یاره دا کس په یو ورځ کې دننه دننه را پیدا شي او په یو ورځ کې به دننه دننه د دننه هغه کار واخلي چې یاره د عبرت نشان به جوړ شي. خو افسوس دا دی چې اوسه پورې د دغه کس د گرفتارۍ څه خبر رانغلی ده. اوسه پورې مونږ له داسې څه خبر رانغی چې یاره دې کس ته عبرتناک سزا میلاو شوه. د جمعې مبارکه ورځ ده، زه خو به دغه یو دعا کوم چې پروردګاره دله داسې سزا ورکړي چې یاره ټول خلک ته عبرت واخلي، ځکه چې په مونږ پسې د کومه بې حرمتي کړې ده. نو او دا د کولو نه ده، دا د لیدلو نه ده. او د کلي مفتي صاحب قاري صاحب را سره ناست دی، عرف الحق صاحب ډېر زیات محترم. نو هغه ته چې کله ما دا ویډیو وښوده نو ما ته یې وویل چې یاره نوید به لایو راشه، زه په یو څو ډېرې زیاتې اهم خبرې کوم. نو مهرباني وکړئ چې دا ویډیو شیر کړئ او د قاري صاحب دا خبرې لږې په غور باندې واورئ چې هغه څه وایي. خو ټولو کتونکو ته دغه یو ریکویسټ کوم چې دا ویډیو شیر کړئ چې ورسي چې دا کس گرفتار شي، ګنې دا د عذاب د راتلو نښې دي ملګرو، ځکه چې مونځ هم د دې خلکو نه پاتې نه شو، د مونځ بې حرمتي هم شروع شوه. نو آخر دا به کم حد ته رسي، څه به کېږي؟ نو مهرباني وکړئ چې دا ویډیو شیر کړئ چې یاره داسې چا ته ورسي چې دا کس را پیدا کړي چې دا په هر ځای کې او دله داسې سزا ورکړي چې دا د ټول عمر دپاره د کټ نه پاسېدی نه شي. قاري صاحب ډېره زیاته مننه، الله دې د لډېر عمر او ژوند در کړي، ټایم دې راله راکړو، څه به ویل غواړي؟ ستاسو هم ډېره مننه چې تاسو داسې یو داسې ټاپک راوړئ چې یاره هغه موږ وینو. او ما خو دا ویډیو وکتله ستاسو په دې موبایل کې. نو د نوید صاحب ستاسو هم شکریا ادا کوم، خو چونکې زمونږ هغه خپل د ایمان یو څو هغه نښې دي که نه چې په چا کې وي، نو زمونږ خو د وس مطابق خبره ده. نور خو په کار داده چې یو اسلامي ملک دی پاکستان، او بعضې داسې چې یو امر بالمعروف دی یو نهی عن المنکر دی. نو امر بالمعروف خو یو اجتماعي تبلیغ دی، موږ به ټول هر کس ته د نیکۍ یو حکم کوو، خو دا نهی عن المنکر چې کوم دی دا د حکومت وقت کار دی چې د چا سره پاوري په لاس کې که نه. نو دا خو یو ظلم دا شوی دی که دا چرته مسلمان هم وي، که مسلمان وي نو هم ظلم شوی، که غیر مسلم وي نو هم ظلم شوی. خو چونکې دا مسلمان کولی نه شي، ځکه چې د اسلام او د کفر په مابین کې فرق راوستونکی چې کوم دی دا مونز دی. چونکې دا ویډیو ما وکتله، په دې ویډیو کې د مونز چې کومه ډانچه ده د هغې بې حرمتي شوې ده، او د هغې سره د ګونګرو شرنګار او یو ناشنا پیسې هم پې هم ورشتلندلې کېږي، او د هغې ډېر یو تضحیق او ډېر زیات ظلم شوی دی چې د ارکان اسلام په ارکانو د ارکان اسلام چې کوم پنځه دي د هغې په یو رکن چې په ایمان پسې دویم نمبر جز دغه چې کوم دی سولا دی مونز دی، نو په هغې پسې یو خندا شوی دا ډېر سپکوالی شوی دی. نو په کار خو دا ده چې یو خو د ټولو نه اوله خبره دا ده چې دا دې د ایمان تجدید وکړي. دا ډېر علما په دې باندې فرمایي چې څوک د الله په شاعرو پسې چې کومې نښې دي او یا داسې قرآن او احادیث په آیاتونو پورې یا په داسې سیزونو پسې چې هغه نقصان ورکوي، نو دا چې کوم دی نو دا د کفر سبب جوړیږي، او دا خارجه من الاسلام د اسلام نه خارجیږي، او دخل الکفر کفر ته چې کوم دی دا داخليږي. نو دله خدا په کار دی چې واپس د دې معافي هم وکړي او د الله نه توبه هم وباسي. ډېر عظیمه ګناهی کړی ده او ډېر ظلم یې کړی دی، بل په ویډیو راغلی دی. نو په عام حالت کې هم لکه داسې نشي کولی، ځکه چې مونږ خو د مؤمن معراج دی. په مونږ باندې خو دومره احادیث دي چې ځان له ځان له بابونه دي که نه. نو داسې چې کوم دی اسولاتو معراج المؤمنین ورته ویلی شوی دی، اسولاتو عماد الدین ورته ویلی شوی چې مونږ د دین ستن ده که نه. نو دا خو ډېر ظلم شوی دی، داسې رنګه کارونه کول چې کوم دی دا خو د سړی د ایمان نه خلاصوي. او مونږ دا په کار مندي، ځکه چې یو کس لکه یو داسې ګناه وکړي چې دا بعضې ګناهونه داسې چې د توبې سره سره د هغې دپاره یو څو شرایط هم دي چې هغه به پرېږدي نو الله به تاته د هغې معافي کوي. نو دا خو شاعر دي، او د شاعرو خیال ساتل د الله د نقو، او دا چې کوم ارکان اسلام کې دا کوم رکن دی مونځ، نو د ډېر ظلم کړی دی، د ظلم انتهایی کړی ده. او زه به دا ویم چې امام شافعي صاحب وایي چې چا مونځ عام حالت کې پرېښودو
او چې هغه پری دی قصدان مدن هغه خو کفر ته سړی رسېلی، یعنی دا کافر شو، فقط کفره. او ګوجری نبی دغه چې کوم دی امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمای چې د کفر یو لارې اختیار کړی، یعنی دا یو انکاری شو. نو لہٰذا زمون خو دغه وست دی په دې میډیا مانی، او خاص کر د نوید صاحب خو ډیر بهترین بهترین دغه تاسو چې کوم دی پروګرامونه هم کوئی بهترین ټاپک چې په دې مانی بحث وشي او دا خلک ته خبر شي، او د دې چې کوم دی خلاف بس دغه زمون وست دی چې مونږه حکومت وقت دغه سره سره علما کرام دی مانی ډیر زیات سخت مذمت وکړی شي او وویلی شي، او چې کوم د اوقاف او مذهبي چې کوم خلک دی چې هغوی ده ته بالکل سزا ورکړي، ځکه چې یو اسلامي ملک دی او داسې ظلم ده کړی دی. ملګرو دغه د عارف الحق قاری صاحب ډېرې زیاتې درنې خبرې د مونز نه بعد یمونږ له ټایم راکو، ما ورته وویل چې قاری صاحب یو څو ښکلې خبرې پې وکړه، ځکه که مونږ پې څومره هم خبرې وکړو خو هغه به داسې چې یاره د دین په مناسبت سره به نه وي، د کتاب په د قرآن مجید په مناسبت سره به نه وي. او بل اهم خبره دلته دا د ملګرو چې کله د جنډې د پاکستان د جنډې بې حرمتي شوې ده، نو په پوروس کې دن نه دن نه په 24 ګنټو کې دن نه دن نه هغه کس گرفتار شوی دی، او هغه ته سافټویر اپډیټ شوی دی او هغه توبګار شوی دی. خو افسوس او د خفګان مقام دلته دا دی ملګرو چې د اوسه پورې دا کس زما په خیال ویډیو ما پرون کړی ده، او کېدی شي چې دا ویډیو پرون نه بل ورځ شوي یا لا بل ورځ شوي، خو د اوسه پورې په ده باندې څه اکشن وانهغستی شو، دا کس سوشل میډیا ته را مخامخ نه شو چې یاره دلی یو عبرتناک سزا ورکړه او دا یې ګیر کړو. نو افسوس خو زه دغه ځای کې کوم چې اخر ولې په داسې کارونو باندې مسلمانان غلي کېږي، اخر ولې په داسې کارونو باندې دا خلک چپ پاتې کېږي، ځکه الان کې دا ویډیو ډېره زیاته په سوشل میډیا باندې چلیږي، او د هر مسلمان دغه یو غوښتنه ده چې یاره دې ته دې عبرتناک سزا میلاو شي، ځکه ملګرو چې دا خو توبه استغفار دا خو د کتلوم نه ده چې اخر مسلمان دې ته مخ راواړی. زه تاسو ته وایم نو د پرون نه زه په دغه ټینشن کې مو په دغه انتظار کې مو چې یاره دا کس په کله اخر د ګیریږي، دې ته به اخر کله داسې سزا میلاویږي چې د مسلمانانو زړه ته سکون ورسي. او که د حالات دغه شانتې روان وي ملګرو، نو ایمان دلته بیا پاتې کېدل ډېر زیات ګران دي، ځکه چې په داسې قسم کارونو باندې غلي کېږو، داسې قسم کارونه چې کوم دي هغه روان وي. د جنډې ماشاءالله د جنډې بې حرمتي مونږ نشو برداشت کولای، خو بیا هم زه ګیله من یم چې د جنډې بې حرمتي وشي، د پاکستان د نوم بې حرمتي وشي، نو هغه کس په 24 ګنټو کې د ګنټو په حساب سره را ګیریږي او هغه تر یو عبرتناک سزا میلاویږي. او داسې کس چې کوم دی نو دا 2-3 ورځې وشوي، د اوسه پورې مونږ ته داسې خبر رانغی چې دا کس ګیر شو او ده ته یو عبرتناک سزا میلاو شوه، او ده بیا په مونږ پسې خندا کړې ده. او افسوس خدا دې دغلته چې دا کم مور سره خوا ته ناستې مفتي صاحب قاری صاحب ناستې ډېر دا عجیبال پاز مم خپل راځي خو به نه استعمالومه، ځکه چې کم کسان ورته ناستې هغوی به پیسې شیندي او دومره ایمان لکه زه به دا ویم چې دې کس خدا چېرته د جومات په شام نه دی تللی، زه د ځکه د مونځ بې حرمتي وکړه. نو دا دغلته چې کم کسان ناستې نو په دوی کې ایمان نه و چې هلکه پسې را پاسېدلی وې او ورته ویلی وې چې هلکه دا ته څه کې دا ته عجیبه کار کې، د هغې باوجود بیا دغه مسلمانان دې دل پړق وخی او په ده باندې پیسې شیندي او غد خپل خوشحالی اظهار کوي. نو دا څومره د افسوس مقام دی، څومره د خفګان مقام دی چې د مسلمانۍ حالات دې ته ورسېدل. او ملګرو ویډیو لازمی شیر کوي، مونږ د دغه وجې رااله ما مفتي صاحب سره هم خبرې وکړې، قاري صاحب سره خبرې وکړې چې یاره مونږ وایو چې یاره دا خبره دپ نه شي، دا خبره ورسي مخې ته، او دا درته قسمیه خبره کوم چې زه به پې روزانه ویډیو کوم چې تر څو پورې دا کس گرفتار شوی نو تر هغې پورې به زما دا خپل چې کوم کوشش دی دا به جاري. خدا به ستاسو په مرسته باندې کېږي ملګرو، مهرباني وکړئ چې دا آواز ورسوئ چې دا کس گیر شي. مانوي درمانی په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. یاره قاري صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه، دا نور ملګري ناست احسان به اویز به ستاسو ډېره مننه چې ټایم مونږ له راکو. نو اجازت درنه غواړو ملګرو، الله هم خاد او آباد او خوشحاله ساته. مانوي درمانی په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. تاسو زموږ په دعاګانو کې هر وخت شپه مو په خیر، ورځ مو رڼا. اللہ پامان.